کوا ظلم دیو
دغه دومره انتظار دی وکړ زما دواړه
خاطر از داستان چاوڑیم خاطر از داستان چاوڑیم وار بدرا شکل گوار دیوک زما دوار عمر کار دیوک
مننه د شرق ټلویزیون ټول کارکونکو نه د رهبری هیئت نه د رئیس نه ټول نه زیاته مننه او په اخر کې دوم روان چې لال استاد تاسو مخکې ویلې مریض نه دی هغه د اما خاون وفات شوې ده نو دغه نه کې چې دلته کېني نه غوښتل چې کېني خبره مننه زموږ بت لن خبره دا کومه چې اختر ورځی دي یو چې یو بل نه خپي باید په دې ورځ کې څنګه طریقه ده باید چې یو بل سره پخلا شي او دا د هر مسلمان لپاره ډېر ضروري خبره ده چې که څوک ته ازاري خپي یا مروري ته باید پخلایږي بس جنگ دی ورک شي لن دی ورک شي موږ سوله غواړو او سوله زموږ د ټولو افغانانو هیله ده د سوکالۍ ارامۍ خوشحالۍ ودان افغانستان په هیله مننه هر څه نه مخکې یقیني صاحب تاسو نه ډېره مننه چې داسې یو ښایسته پروګرام اختریزه جوړه کړه او بیا زه دا ورکوټه پیغام ورکوم چې خدای دې په افغانستان کې امن راولي او دا بدبختۍ او دا د جنګ جګړې د خدای د افغانستان لرې کړي او دا یو آزاد افغانستان په هیله مننه کوم صاحب چې موږ مو دعوت کړو دا چې په هیواد کې نو د سولې ضرورت دی نو د الله سوله راولي او سوله چې کله وي بیا نو تعلیم راځي او د تعلیم په راتګ سره نو هیواد پرمختګ کوي نو د الله سوله راولي بلې تعلیم په دغه هیواد کې قایم او دایم شي انشاءالله سوله به راځي د سولې تږي یو نو که چېرته څوک له چانه خفه وي د تلاش صاحب خبره نو په خلاشي سره له جنګ جګړو خفګان هیڅ نه جوړیږي البته نو دا آزاد سوکاله او سرپرست افغانستان ته ډېره مننه ګنده اوسئ ورا ښار اوسئ دغرو بیا هم وایم چې اختر مو مبارک شه او هیله مند یم چې دغه اختر مو خوشحاله او سوکاله نه ډک اختر وي په ګران هېواد کې هیله مند یم چې د اختر پاتې څو ورځې چې پاتې دي دویمه درېیمه څلورمه هغه هم په خوشحالۍ سره ولمانځئ ځکه چې بدبختی دی او نامنی هم دی بلمن دیم چی خبران هم دا خوخی بڑ گرزی دلی بی تربیه ما تا اجازه را که تا سپلوی سیختن تا لاس پارم هر چی تا چیستی اللہ ما خوشحال آغا دلار خواخت